چې زموږ سره کم ریسورسز وي هغه باید موږ په ښه توګه یوټیلایز استفاده وکړو او باید ښه په منظمه توګه تطبیق شي او کم کنفیوژن چې وي کم مشکل چې وي او کم مشکلات چې موږ ولرو هغه باید د هغه څخه باید لرې واوسو او کنفیوژن باید لرې شي. بالکل. او پلان تاسو داسې وویلی چې پلان هر وخت تغییر پکې راتللی شي چینجېدلی شي لیکن په هغې کې اپډیټ کېدلی شي اما داسې نه شي کېدلی چې بیخي پلان د منځه څخه لاړ شي. بالکل. که تاسو دا سلایډ وګورئ که نه دی کې هغه ټولې خبرې چې کوم دي که نه هغه لینک دي لکه لومبنی موږ دا وایو چې پری ډیټرمینډ یا هغه خبرې دي یا هغه سیټ اف اکټیویټیز دي چې یو کار شروع کولو نه مخکې موږ وکړو. لکه فار ایگزامپل زه به تاسو ته دا اوس یو هغه چې کوم موږ سره سټوډنټ دی هغه اگزامپل ورکړه د کور والا. زه کور جوړوم نو لومبنی به زما کار سوي سیټ اف اکټیویټیز کې فاینانس برابرول ځمکه اخیستل بیا بنیادونه جوړول بیا هغې باندې چې کوم دی که نه هغه بلډینګ ودرول که نه لکه دا هغه سټیپ وایز پروسس دی. نو دې کې اوس موږ سره یو میپس کلیرول چې څنګه یو نو دا هغه چې کوم دا بولټس دي که نه دا ټول انټرلینک دي. ګوره سیټ اف اکشنز سیټ اف اکټیویټیز ځان دپاره ښکاره کوه چې کله هغه وشي نو تا ته به پته ولګي چې زما لومبنی سټیپ څه دی زما دویم سټیپ څه دی چې کله تا دپاره سټیپس هم ډیفاین شي یو آرډر کې راشي د هغې سورټینګ وشي نو ستا هغه کنفیوژن چې کوم دی هغه ختم شي. چې کله ستا کنفیوژن ختم شو نو بیا د ریسورسز خبره راغله ته به دا وایزلی استعمالوي ډیفینټلی شګه څومره پکار ده سیمنټ څومره پکار دي که نه څومره لیبرز پکار دي څومره ګلکاران پکار دي که نه نو دا ټول هغه انټرلینک خبرې دي او دا ټولې فایده به تا ته په دې کې میلاویږي چې کم ستا ریسورسز دي هغه کور جوړولو لپاره اب ویسټ کېږي نه او ایس پر نیډ چې کوم دی که نه ته خپل پلان کې چینجز اچولی چې لکه فار ایگزامپل موږ چې کله کور جوړو زمونږ دی چې کله فاینل ګیټ لګېده زمونږ ګیټ نه خوښېده کله موږ وی چې یاره دا ګیټ به چې کوم دی سنټر کې لګو کله موږ وی چې په یو ایچ باندې لګو نو لاستلی زمونږ چې کله دا ګیټ پلان کېده نو هغه موډیفای شو زمونږ په کور کې موږ د دوه ګیټونه ولګول یو په رایټ سایډ باندې یو لیفټ سایډ باندې لکه زمونږ کور کې چې کوم دی اتو ګاډو پارکینګ دی که نه نو موږ هغه ان سایډ لارې نه دا هغه وکړه چې موږ خپل هغه پلان موډیفای کړو نو موږ دوه دروازې ولګولې چې بس کوم ګاډي راځي چې هغه ډایرکټ ګیراج ته ننوځي که نه نو دا که تاسو دا بولټس وګورئ که نه دا ټول انټرلینک دي که نه نو دې کې چې کوم نه کوم لکه هیڅ کنفیوژن نه دی پکار دا سوپر ایزی دی. ها now moving toward the next slide موږ چې کله هم پلانینګ کوو نو هغه فار د سیک اف ټو ریزن کوو چې کله هم موږ پلانینګ کوو هغه موږ فار د سیک اف ټو ریزن کوو whenever we do planning we do it for the two reason. One is effectiveness and the second one is efficiency. What is effectiveness? دا هغه یو comprehensive activities linkage دی چې هغه موږ دې کې موږ سره دا راځي چې right person for the right job که نه وایزلی استعمالول خپل ریسورسز که نه ټول ډپارټمنټس ترمنځ ویل طریقې سره چې کوم دی که نه ډیفاین طریقې سره چې کنفیوژن پکې نه کوارډینیشن پاتې راوستل نو هغه موږ سره دا پرایمري ایجنډا وي د پلانینګ چې موږ خپل ارګنایزیشن ګول چې کله تاسو نه څوک تاسو کې چې یار what is effectiveness تاسو ورته دا ویلي تاسو ورته دا انسر وایي چې یار یو comprehensive course of actions یا set of activities چې هغه موږ دومره ښه طریقې سره وکړو چې موږ خپل ګولز او چې کوم موږ objectives دي هغه اچیو or right person for the right job د دې best example دی. تو اوس چې کوم د کور ته مزدور ودرې چې هغه ستاسو د ایکسپیکټیشن چې اب ګلکار کار کوي نو خو نشي کې دی ته ګلکار خپل راولي مزدور به خپل راولي کته چې ته مزدور باندې ټول کور ودرې اخو ټرینې دی هغه بستا د کور چې کوم نه خراب کی ستاسو ریسورسز خرابېږي ستاسو چې کوم نه کنه کاست باندې زیاتېږي ویسټیج باندې زیاتېږي د ریسورسز ان ټرمز اف منی او ستاسو ټایم چې کوم اب خرابېږي تعالی چې کوم ټایم نشي نه ډیلیور کیږي کنه
دلته کې موږ دا وایو پلانینګ چې کله موږ کوو نو هغې کې موږ دا دوه غټې ایجنډې وي چې یو افیکټیویټي راوستل یو افیشنسي راوستل د افیکټیویټي څه ته وایي د رایټ پرسن فار د رایټ جاب اور کوارډینیشن راوستل سترونګ کوارډینیشن راوستل په اکټیویټیز کې چې کوم موږ پرفارم کوو د یو ارګنایزیشن ګولز اچیو کولو لپاره دین علاوه موږ سره افیشنسي څه ته ویلی شي افیشنسي دې ته ویلی شي که نه چې لږ شي نه ډېر آوټکم راغسته لږ ریسورسز استعمالول او خپل کار ایسته دې ته افیشنسي وایي او دا هم د پلانینګ چې کوم مین ایجنډا ده هغه efficiency هم ده نو اوس دا ستاسو ټرن دی چې ماله اگزامپل راکې چې افیکټیویټي او افیشنسي یا ډیلی لایف اگزامپل راکې یا چې کوم د بزنس پوینټ اف ویو سره اگزامپل راکې دا څنګه کېدی شي شریف بخت منګل صاحب اتل اورم سرجی اورم او پارټیسیپیشن وکړئ مال اگزامپل راکې یار سم ده لکه efficiency of plans زما د انټرنیټ لږ ضعیف هم دی زما غږ تاسو ته درځي بالکل راځي جی بالکل راځي د efficiency نه مطلب دغه شو چې موږ کله یو پلان جوړ کو او هغه عملي کوو نو چې په هغې باندې ډېر زیات مصارف رانشي زموږ ریسورسز چې دي هغه په داسې یو طریقه سره مصرف شي چې هغه د زمونږ ویسټ په ریسورسز کې رانشي او زمونږ ریسورسز په ډېره ښه ډول سره مصرف شي په ځای باندې مصارف وشي نو دا چې د افیشنسي دپاره د یو ښه مثال موږ چې دی ورکولی شو لکه فرض مثال داسې په عملي ژوند کې زه درته یو مثال در کوم چې مثال درې څلور وروڼه دي دا چېرته ځي یو کلي ته ځي نو که دا چېرته هر یو بیل بیل موټر کې لاړ شي نو د دې د تیلو مصارف چې دی نور مصارف چې دا زیاتېږي او که چېرته یو د بل سره په ښه ماهنګۍ سره ټول په یو موټر کې لاړ شي نو مصارف به چې دی ډېر کم شي خپل هدف ته به ورسېږي دغه یو مثال دی چې په ورځني ژوند کې دې ته وایي ریل لایف اگزامپل یار زبردست یار زبردست اور افیکټیویټي به څه وي Thank you, sir. Thank you. افیکټیویټي به څه وایي مالا افیکټیویټي اگزامپل راکې واقعا د زموږ همصنفي ورور ډېر ښه مثال ډېر ښه اگزامپل یې دلته ورکوي دا د کوارډینیشن په دغه کې چې ده وویله چې باید څلور سره په جلا جلا موټر کې ولاړ سي او که یو ځای لاړ سي هغه ریسورسز به بد سي خو زه دا هم دا کوارډینیشن کې هم راتلی سي دا په د افیکټیونیس او پلان کې هم دا راتلی شي استاد نه مالا دا اگزامپل ما راکړو ما یو بل اگزامپل راکړه هو کیپچر شو کنه تاسو اوس دا ګوره بزنس پوینټ اف ویو سره مال اگزامپل راکړه ګوره ارګنایزیشن کې چې کوم دی کنه مختلف ډپارټمنټس وي فاینانس وي ایچ آر وي مارکیټینګ وي کنه دی انګل نه مال اگزامپل راکړه For example, for the effectiveness and efficiency, if you look at a project, we have the objectives and we have the budget and we have the activity. Actually, we are achieving the objectives by implementing the activity. Actually, when we are implementing the activity, so it's our effectiveness in order to actually it will be it will give us a mirror that whether we are achieving the so the activity implementation is the effective objectives on the exact budget that we had for that particular project. This is called the efficiency. So we actually also in conclusion, and if we achieve the goals and we implement the project, so it means we were effective, we implemented the activities, we achieved the objectives, and within what budget and what we have, whatever we had in a budget, we have used that resources and the objectives are achieved based on that budget. So this is called efficiency. And there was no any we are not overloaded to the budgets and the objects and objectives is obtained
within the budget that was already. زبردست یار زبردست. استاد محترم د افیکټیونس کې زه غواړم چې یو اگزامپل ورکړم. افیکټیونس کې مطلب هغه کار باید اهلکار ته وسپارل شي، لکه تا چې ویل د رایټ پرسن فور د رایټ جاب. لکه اوس یو کنسټرکشن انجینر ته راولاړ سي، هغه د کمپیوټر سافټویر کار ځینې اخلي. دا مطلب دا یو بیسټ اگزامپل د افیکټیونس لپاره کې. بالکل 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 زبردست زبردست. I hope the pretty understandable ne us mung jo چې کوم زموږ most important topic دی exam point of view سره هم دی هغه اوس مونږ ډیسکس کوو. نو مونږ سره ټایپس اف پلانینګ ورکه زه د ټول سټوډنټان چې کوم دی رقم کنه دا غوډه وشي ایڈمټ او حاجی مونږ سره ټایپس اف پلانینګ څه ویل شي. ټایپس اف پلانینګ مونږ سره ډیر ویریس دي. مونږ سره سنگل یوز دی، سټانډینګ پلان دی، سپیسیفیک پلان دی، سبجیکټ پلان دی، ډایرکشنل پلان دی. دا اوس مونږ په ان ا لایټر نوٹ چې کوم دی کنه ډیر بریفلی ون بای ون ایکسپلین کوو. دا زموږ چې کوم دی د نننۍ لیکچر چې کوم دی لاست سلاید لاست ټاپک دی سوري. نو دا اوس ون بای ون ګورو. لومبنه مونږ سره سنگل یوز اور ون ټایم پلان دا هم مونږ سره کېدای شي. Asanga ki deshi, it is specifically designed to meet the need of a unique situation and is created in response to non-programmed decision that managers make. Programmed decisions or non-programmed decision management boy kai. Non-programmed da vich ta wata se irada ne vi kadi ta sara yo contingency plan mak ke na pru to yara ka charta ma bane da situation rakla nazabada da kar ko. هغه ته ویل شي نان پلان. پلان دې ته ویل شي چې تا یو سیټ اف اکټیویټیز جوړ کړي چې زما سپلایر دا دی او زما را میټیریل دغه دی او زما لیبر دغه دی او کنه دا مطلب هغه چې تا یو خپل وی اف ورک ډیفاین طریقې سره کړی او خپل سیټ اف اکټیویټیز ډیفاین کړي چې څنګه کیږي څنګه ایگزیکیوشن کیږي هغه ته پروګرام ویل شي. دلته کې موږ دا وایو چې سنگل یوز اور ون ټایم پلان څه ته ویل شي. هغه چې کوم موږ سره امبریلا دا نان پروګرام ډیسیژن اغي کی چې کوم دی مونږ ون ټایم دا واخلو. لکه فار ایگزامپل تاسو غاډي کې روان وي میټینګ ته، تاسو ته all of the sudden چې کوم دی کنه یا ټایر پنچر شو یا بل څه پنچر شو، تاسو چې کوم دی سټپلی را واغستا یا چې کوم دی تاسو سره الته کې تاسو چا فیسیلیټیټ کړي تاسو ته چې کوم دی کنه پنچر ولګاو تاسو غاډي بیا روان کړ. تاسو سره نوې ماډل غاډي دی او اټ ا ټایم تاسو دا مسله راغله هغه موقع باندې هغه سچویشن بیس باندې او تاسو فیسیلیټیټ شو، تاسو خپل ټایمینګ چې کوم نه هغه د لپاره اویستو تاسو هغه مسله حل کړه. نو هغه سنگل ټایم چې کوم پلان سنگل ټایم د لپاره چې کوم تاسو سټیپس واخلې یا کوم فیصله وکړي هغه موږ سره سنگل ټایم پلان کې راځي. دین علاوه تاسو سره به یو بل پر ریل لایف کې اگزامپل درکم. لکه فار ایگزامپل اوس ما مخکې چې کوم دی کنه د خپل فزیکلی وضعیت لمه ما به چې کوم دی د پیمنٹ کوو کنه بانک کې ما بانک کې پیمنٹ کول نه بیا یو ټایم داسې راغله که تاسو هغه لاست ویک کې خیال کړی بیا خو سروسز اپډیټ شو نو موبایل نه ما کوو بلونه پې کول. بیا اچانک که تاسو خیال کړی د سوشل میډیا پلیټ فارم او د اوس مسالې راغلي پاکستان کې د موبایل سیګنلز وغیرہ بند وو نو انټرنیټ صحیح کار نه کړو، انټرنیټ یې ما بند کړو. نو هغه هم د زما سنگل ټایم پلان دغه و چې زه بیا هم یو ټایم چې کوم ټایم ما ځان فارغ کړی وي چې زه نه زما زه په موبایل نه پیمنټ کوم زه بیا هم لاړم بانک ته هغه یو ځل بیا لاړم چې زه بای هند خپل فیس جمع کړم. نو زه دلته دا شی کلیر کول غواړم کنه چې هغه سچویشن داسې راشي چې ته په هغه سټیپس یا هغه وی اف ورک هغه چې کوم اچانک all of the sudden ته ډیسیژن اخلي هغه سره ستاسو مخه شي. تاسو د لپاره به زه بیا خپل بانک پر ایگزامپل درکم. ما په موبایل نه خپل بیلونه جمع کول چې کله پاکستان کې انټرنیټ وغیرہ بند شو نو زه لاړم فزیکلی مې بیا جمع کړ، ټریډیشنل وی اف ورک مې اډاپټ کړم. نو دې ته دا ویلی شي چې هغه چې کوم یو ټایم چې زه اوس لاړم اوس دې من چې کوم دې بیا ما خپل بیلونه خپل موبایل نه خپل اکاونټ نه آنلاین جمع هغه یو ټایم چې زما دوباره تللو کنه هغه ته ویلی شي ون ټایم پلان چې کوم اوس بیا ما موست ریسنټلی تا صحیح ده جی.
او د سټینډینګ پلانز ته ویل شي دا آن ګوینګ پلانز دي چې کوم تاسو already define کړی دي چې را میټیریل بچرته ناراضي تاسو سپلایر وسوک وی کوم پروډکټ به جوړیږي اور دا مستقل چې کوم ستا کنسیسټنٹ یو پلان را روان دی هغه ته چې کوم دی کنه مونږ ویل شي سټینډینګ پلان تا already یو رول ریګولیشن یا سیټ اف ګایډنس تا د ارګنایزیشن والا جوړ دي او ته هغه فالو کوي هغه د مونږ ویل شي سټینډینګ دین علاوه موږ سره نان پروګرام ډیسیژنز کوم موږ ویل چې یونیک داسې سچويشن راشي هغه کې چې کوم دی کنه ته کسان چې کوم دی لکه ته کې یونیک حالات راځي ته په ډیسیژن واخلې نو هغه ته موږ نان پروګرام ډیسیژن ویلي هغه فیصله چې کوم ستا اراده نه وي او حالات راشي او ته اوکې هغه ته موږ ویل شي چې نان پروګرام ډیسیژن یا نان پروګرام پلان دلته کې بیا موږ اگزامپل دی فار ایگزامپل تاسو چې کوم دی بازار کې را روان او تاسو باران اراده نه وي او تاسو باران نه وي او تاسو وایي چې باران ونی کی تاسو روانه باران در باندې شروع شو ته بازار کې دی چترې واخلې حالانکه تاسو خو سه اراده نه وي چې تاسو با چترې پرچیز کړئ ډېر ایزي یو ټاپکس دی ما کوشش همیشه دای چې ډېر سلایډز د سی کنټینټ راولم چې تاسو ته ډېر ایزي انډرسټینډ دی کنه دا تاسو بیا خپل انګل سره ګورئ او ایگزامز کې نه دي تاسو به کوشش دا کوي چې مان تاسو کله एग्जांपल راکوي نو بزنس پوینټ اف ویو سره هم راکوي او د ریل لایف کوم ډے ټو ډے چې کوم تاسو سره روټین دی داغه نه هم एग्जांपल راکوي د دې اپوزټ چې کوم دی هغه موږ سره پروګرام ډیسیژن چې کوم دا موږ سټینډینګ پلان هم وایو هغه سیټ اف اکټیویټیز چې کوم تاسو ارګنایزیشن یو ګایډلاین سټرکچر ګایډلاین جوړ کړی دی او هغه تاسو فالو کوئ او هغه کنسistently ریپیټ کیږي تاسو خپل ګولز یا هغه اچیو کول لپاره تاسو چې کوم روټین اپروچ ته هغه ته موږ ویل شي پروګرام ډیسیژن یا سټینډینګ then علاوه specific plans ته ویل شي these plans are clearly defined and explicit and leave no room for interpretation specific plan دا چې مارکیټینګ والا با سیلینګ کار کوي اویرنس کار به کی فائنانس والا با بجٹ وغیرہ سنبھالي بیلنس شیټ وغیرہ ټرای بیلنس والا چې تاسو لکه هر یو کار د خپل کار معلومي چې هغه څه کنفیوژن نه وي او یو بل نه الګ وي دین علاوه سبجیکټ بین خبره شو دي کې اوس موږ دا وایو چې موږ سره په ارګنایزیشن کې مختلف ډپارټمنټس دي نو د هر یو خپل یو پلان دي خپل سیټ اف کورس اف اکشنز چې یې پرفارم کوي کا مارکیټینګ شو کا ایچ آر شو کا فائنانس شو کا مین پاور شو کنه دا ټول چې کوم د خپل ډیفاین طریقې سره خپل کار کوي دي چې کمپلین ته موږ څه ویل شو ان آیسولیټ بیسس دي ته موږ ویل شو سبجیکټ پلان او دا ټول ترمنځ د کله موږ کوارډینیشن به towards one thing the organizational goal چې کوم نه راځي directional plan دا غستاغه چې کوم ډاینامیکس روان دي په مارکیټ کې یا نیو ټیکنالوژي دا روانه ته هغه حساب سره چې کوم دی کنه خپل پلان کې فلیکسیبিলিټي راوالي او خپل چې کوم ستا پاتوي دا هغه ډیفاین طریقې سره ته هغه باندې کار کې towards achieving the goals for example marketing point of view سره من کې خلکو بillboard ویم لګول او سیم لګي خو directional plans دا وایي چې اوس نن سبا خو کورونا د خلک کورونا کې دي ناس دي نو go for the social media marketing نو خلک الټنا ځان خپل پلانز کې فلیکسیبিলিټي راولي اویرنس کمپاین کې فلیکسیبিলিټي راولي نو هغه سوشل میډیا پلیټ فارم ته راغلی صحیح دی دا هغه ډایرکشن هغه پلان کې فلیکسیبিলিټي چې په تاسو یو نه خبره راځي چې کوم ستاسو جنرال ګایډلاین دی چې هغه کې ته نوې شیزونه اډمټ کول شي شارټ ټرم پلان څه ته ویل شي کله موږ سره یو پلان چې هغه لیس دین ایری کنه هغه ته موږ شارټ ټرم پلان وایو هغه سیټ اف اکټیویټیز هغه تاسو ایفورټس چې تاسو یو شی اچیو کوئ او هغه تاسو ډیفاین کړی وي چې یار زبدا لیس دین 1 ایئر کې اچیو کوم نه هغه ته موږ short term valuation هر هغه پلان چې کوم تاسو beyond the 5 year تاسو یو سوچ کړی دی هغه ته موږ long term plan operational plans چې ویل شي هغه دلته کې موږ سره plans that specific
specify details on how overall objectives are to be achieved. Operations تاغه executions خبرې دي تاغه production department په موږ example واخلو چې هغه به څنګه operate کوي هغه به د خپل for example 10000 یونټ په کار دی هغه به څنګه effective خپل efficiency بخي او څنګه به perform کوي practically هغه به موږ operational plans وایو بیا strategic plan دا هغه ټاپ منیجمنت والا خلکو کار دی چې کوم سی ای او ټایپ خلک نه چې هغه خپل ګولز او ابجیکټیو به ډیزاین کوي دا به موږ څنګه اچیو کوو دې به څنګه به کوم دی کنه موږ ویژن او میشن کریټ کوو خپل امپلایز لپاره کنه نو هغه سټریټیجیک پلان چې څوک جوړي هغه چې کوم دی موږ سره ټاپ منیجمنت والا دی او دیس پلان ار ارګنایزیشن وایډ اسټابلیش اوورال اوبجیکټیوز اینڈ ارګنایزیشن ټرم اف اټس نو هغه کوم ټاپ منیجمنت والا چې کوم خلک د سټریټیجیک پلان جوړي څنګه جوړي چې هغه ارګنایزیشن ویژن او میشن د لپاره کار بیا هغه د لپاره سیټ اف رولز ډیفاین کوي کوم ډپارټمنټ به کم کار کوي او هغه ذهن کې چې کوم سکول اف ثاټس کې کنه هغه یو بیگ پکچر کې پکچر کوي چې موږ په کوم انوایرنمنت کې کار کوو کوم کلچر کې کار کوو زموږ اډینس وکته هغه پلان ته موږ سټریټیجیک پلان ویل شو او هغه ټاپ منیجمنت ډیفاین کوي او دا موږ سره لاست سلایډ تاسو اوس ماته دا وایي چې دا کم یو داسې ټایپ دی چې موږ بیا ایکسپلین کوو او چې زموږ چې کوم داسې کنفیوژن دی چې کلیر شي سر دا لاست سلایډ کې سټریټیجیک پلان ته دې ته موږ ډیسیژن میکینګ پلان هم ویلی شو بالکل ډیسیژن میکینګ پلان هم ویلی شو دا موږ سره ټاپ منیجمنت والا کار دی کنه ټاپ منیجمنت څه کار کوي هغه د کمپنی ویژن او میشن کار کوي کنه او هغه بیا سیټ اف چې کوم سیټ اف اکټیویټیز نه دي چې کوم میډل لیول دی او لوور لیول دی هغه د لپاره جوړي او دا سټریټیجیک پلان چې کله جوړیږي نو دې کې ډېر زیاتې خبرې وي د ډېر بیگ پکچر کیپچر کیږي چې کوم کنټری کې به مونږ کار کوو زموږ اډینس څوک دی مونږ خلک څوک دي کم پروډکټ به جوړو کم کلرز به استعمالو کنه هغه ټول خبرې چې کوم سی ای او ټاک چې کوم خلک یې هغه بورډ اف ډایرکټرز چې کله یو عملی یو فیصله کوي کنه نو هغه چې کله فائنلایز کیږي نو هغه د سټریټیجیک پلانینګ کې صحیح دی جی نو بالکل سر کلیر شو سر جی دا سبجیکټ پلان په یو ځل بیا تشریح کړئ خاصه سبجیکټ پلان موږ دا ویل کنه چې ګوره اوس فار ایگزامپل ایزی ایگزامپل ګوره تاسو مختلف سبجیکټس دي کنه دا هر یو کنټینټ بیل دی کاغه اکونومکس ته دا بیل کنټینټ دی که ریسرچ میتھډولوژي دی دا خپل کنټینټ دی او که تاسو دا اوس کوم فندامنټل اف منیجمنت د دې خپل کنټینټ دی او تاسو اوبجیکټیو څه شي دی تاسو ګول څه شي دی تاسو ام بی ای ډیګري اغستل نو تاسو د مختلف سبجیکټس کنټینټ تاسو ته خو د لیکيږي تاسو از د کوي نو اینډ اف دی ډے تاسو چې کوم دی کنه خپل ډیګري اچیو کړئ نو دا یو ارګنایزیشن پوینټ اف ویو سره مختلف ډپارټمنټس وي داغي مختلف سیټ اف رولز وي هغه ټول رايوځي کیږي کوارډینیټ کیږي ټورډز ارګنایزیشن اوبجیکټ نو موږ دا وایو چې سبجیکټ پلان دی ته ویلې شي چې د مارکیټینګ چې کوم کار دی هغه خپل یو سبجیکټ دی دا خپل یو کورس اف اکشنز دي پروډکشن چې کوم دی دا خپل ریکروټمنټ چې کوم دی هغه خپل یو کده فاینانس ډپارټمنټ دا خپل او کده ایچ آر دی دا خپل نو د دې پلانز ته ویلې شي ته موږ سبجیکټ پلان وایو او دا موږ پلانینګ په ځای باندې کوارډینیټ کوو ټورډز خپل ارګنایزیشن چې کوم موږ ګول دی هغه اچیو کولو لپاره صحیح دی جی مننه سر جی کني ورګه چې بیا د एग्जांपल نه د پردم د سو پرې کوي ګړنی ریل لایف موږ نن فندامنټل اف منیجمنت کلاس ته تاسو ام بی ای کې مختلف سبجیکټس دي نو د هر یو سړی خپل سپیشلټي د خپل سبجیکټس ته الوکیټ دي دا ټول زموږ مورال اف د افورټس مورال څه دي چې اخره کې به تاسو لمو ام بی ای ډیګري ورکو که تاسو یو سبجیکټ دی وای بل نه وای تاسو خو به ډیګري اخره کې تاسو بیا پینډینګ پاتې ځکه چې تاسو هغه چې کوم کرایټیریا ده چې کوم افیکټس دي هغه چې کوم تاسو چې کوم اوبجیکټیوز دي هغه نه دي
نو دلته کې زه دا ویل غواړم چې دا څه زموږ مختلف ډپارټمنټ چې کوم دي دا د خپل سبجیکټ پلانز دي دوی چې خپل ښه طریقې سره کارونه مارونه کوي مارکیټ خپل کوي پروډکشن خپل کوي ریکروټمنټ خپل کوي فاینانشل خپل کوي نو دوی چې خپل سبجیکټ پلان کورس اف ایکشن ډیفاین کړي وي ویل طریقې سره کړي وي خپل کې ترمنځ کوارډینیشن راولي نو دی به ارګنایزیشنل ګول چې کوم نه ٹھیک دی Yes, sir. Clear. صحیح دی د بل چا څه کوېسچن ای سر جی دا ما څه ته پوښتنه ما دا ډایلی پلان په کوم یو کې راځي لکه مقصد روزانه پلان یو کس لپاره جوړی کنه ډایلی پلان او ګور ډے ټو دا ډے په دې کې کوم قسم کې راځي ډے ټو ډے پلان چې کوم دی کنه ته هر یو پلان تر مخه کېدل شي لکه فار ایگزامپل تو کور نه اوه ستا د چترې والا اراده نه و ته لکه فار ایگزامپل خپل افیس ته روانې کنه جی پوه شوې دا هغه ټول شیزونه دي چې مونږ کوو خو دلته ولا مونږ نومونه ورکړه تاسو اوس افیس نه کور نه افیس ته روان یې سډنلی باران شروع شو تاسو بازار کې چترې واغسته چې ځاره تاسو کپڑے خراب دي نو دا تاسو نون پروګرام ډیسیژن کراو صحیح دی جی او روزانه خو باران نه وي نو دا تاسو چترې اغستل چې کوم خلک بار بار نه اخلي تاسو یوزل واغسته نو دا تاسو چې کوم دی ون ټایم پلان وکړو دا موږ چې دا کوم ټایپس اف پلان ویل کنه دا چې کوم تاسو لګیا یې کوي هر ټایم یې کوي خو دې کې خبره ده چې اوس دلته کې موږ ولا سپیسیفای نمونه ورک او دا ډے ټو ډے لایف تاسو د ټول اکټیویټیز ځان کولای شي فار ایگزامپل تاسو بازار ته روان یې ټماټر تاسو نه غوښته صرف الوګان غوښته تاسو سره ټماټر هم راوغسته دا تاسو نون پروګرام ډیسیژن او تاسو صرف لاړی بازار ته تاسو صرف ټماټر واغسته دا تاسو پروګرام ډیسیژن صحیح دی جی او باران در باندې لارې وټو څو هر ورځ کو چې بازار ته لاړ چترې خو نه لري خو ته بازار ته لاړې او تاسو چې کوم دی باران شروع چترې واغسته نو دا تاسو سنگل ټایم پلان شو ون ټایم پلان شو دا غ ډیلی لایف ایگزامپل صحیح دی جی او تاسو سټینډینګ پلان تاسو هغه پلان چې کوم ډیلی بیسس باندې تاسو کوي لکه فار ایگزامپل تاسو که افیس تاسو ډیلی بیسس باندې تاسو چې کوم ډیوټي اورز دی 5 اور دی 6 اور دی تاسو ډیلی پرفارم کوئ دا تاسو سټینډینګ پلان خو تاسو د ټولو پلانینګ تاسو د غټ آوټکم په کار دی چې تاسو په دې کې افیشنسي څنګه راولي افیکټیویټي به څنګه راولي صحیح دی جی کلاس हेलो क्लास और استاد مننه اورو سر جی اورو او کنه وو د دې مو مالا بیا کوم راځي د چا څه کوېسچن شته نه جی بس وشو خجی بدا زموږ لاست ټاپک او نن لیکچر والا او که تاسو بیا هم څه کوېسچن وي نو آی ایم جست ا کال اوی بس ټیکسټ راته کوي کال به درپسې خیر درځه کوم کله ماته فری ټایم ملاو شي کنه او څه امبیګوټي کنه نو 24 سرجی دا اپریشنل پلان کې سرجیو په خې دا اپریشنل پلان کې یو ځلې کله معلومات ورکړي دا اپریشن پلان خو د کله چې دا یو کار شروع وي د کار په جریان کې مثال چې کوم پلان جوړیږي دي ته اپریشنل پلان وي ګوره اپریشن سیستم دی کنه ګوره لکه اپریشن تاسو ولا سلف ریفلیکټر پلانز هغه پلانز that specify details ښکاروي on how چې هغه څنګه overall objectives به موږ اچیو کوو لکه فار ایگزامپل پروډکشن ډپارټمنټ دی هغه ته وایي چې یاله ته مال 10000 یونټ راکا چې هغه ته پته وي چې زما به را میټیریل څنګه وي چې زما هغه کوم ماشين نه وباسما کوم کسب په کار کوي صحیح دی جی چې هر یو شی کلیر وي سپیسیفای وي ښکاروي 10000 یونټ ته نو ماته پکې شینی چې کم نه کنه فار ایگزامپل 25% لګي ماته پکې فار ایگزامپل بوتل جوړو سافټ ډرینک جوړو نو موږ سره پکې چې کم نه کنه کاربن ډای آکساید 2% لګي کنه اور بوتل پلاستیک چې کم نه کنه اب دومره پیریمیټر لګي موږ سره 10000 یونټ کوانټیټي لګي کنه چې کم افورټس اچي چې هغه ستاسو لپاره ښکاروي هغه ډیټیل کی
لور به مسان کو لور به مسان ګوره ستاسو ستا اوبجیکټیو دی کنه چې زه دفتر ته ورسم نو ته به اوس اپریشنز کې اپریشن مطلب هغه پریکټیکلی افورټس به ته شروع کړې سهار به جامې واسې او ته به ووایې چې یاره زه 9 بجې ته ځان رسوم نو ته به سوچ وکړې چې یاره زما دپاره کم ګاډی ښه دی که زه په رینټ ګاډي کې لاړ شم خپل ګاډي کې لاړ شم نو زما ته به چې کوم دی که نه زما چې کوم افیشنسي افیکټیویټي په خپل خیال کې ساتو چې زه څنګه ښه طریقې سره دا شیزونه زه اپریټ کړم پریکټیکلی راولم ایگزیکیوټ یې کړم نو تاسو به داسې کار کوئ کوشش به دا کوئ چې یار چې زه خپل ګاډي کې لاړ شم نو زه به خپل ډیسټینیشن ته په ټایم باندې ورسم نو چې کوم تاسو ټایم مینیجینګ وي چې کوم تاسو سیټ اف اکټیویټیز وي چې کوم تاسو اپریټ کوئ خپل ځان رسپورټ لپاره ایگزیکیوټ کوئ چې هغه تاسو سپیسیفای کړی وي ښکاره وي درته ټایم مینیجمنټ تاسو ښه کړی وي تاسو به خپل ځای ته ورسئ ٹھیک ده جی ٹھیک ہے جی کلیئر شو میڈم ما ته پته راته اوس هم کنفیوز یم I'm confused, sir. She was clear. کلیر شو کنه جی Yes, sir. لور چا کا څه کوېسچن وي کلاس سرجی دا د ستراتیجیک پلان او لانګ ټرم پلان چې دی دا تقریبا چې سره یو شی نه راځي بالکل یو شان ته راځي همیشه ویژن او میژن چې جوړیږي کنه هغه لونګ ټرم والا پلان بس हेलो हेलो सर जी क्लास सो क्वेश्चन था सर जी تاسو आवाज راځي او سو क्वेश्चन था کلیر No, no, sir. Ji, نه سر جی نور نشته خو जी जी हेलो سو څه ویل وغواړئ سر جی نه سر جی سوال نه غواړو خو نیټ کمزوري دی موږ سره اواز بند راځي که دا ویډیو شیر شي نو ویډیو هم تاسو سره شیر شي کې بیا هم څه کوېسچن نو I am just a text away تاسو ما سره رابطه کولای شئ چې هر څه صحیح دی جی ځان خیال ساتئ او دعاګانو درخواست دی sir. हेलो या Rashi. څنګه جی The next class لپاره سر جی ما کدا چپټر اوس موږ سره شیر شي نو راتلونکي کلاس لپاره بالکل تاسو سره به کم نه غواړم راشي نو مخکې نه لګ سټډي ورته کوم ٹھیک شو جی ایوننګ پورې به تاسو سره شیر شي ٹھیک دی جی ځان خیال ساتئ ډیره مهرباني السلام علیکم ډیر زیات سلام خدای الله پامان